بسم الله الرحمن الرحیم. قالا وبوی پرشتہ یا ملگرے هل انتم مطلعون آیا یی تاسو خبر اغستون کی. فاطلع ورخکار بشی فرآو وبوینی دلرا فی سواء الجحیم پمیاز جہنم کی. قال ابوی تاللہ قسم پا اللہ ان کت لتردین یقینا نزدیویتا چالا کردیو مالرا ولولا نعمت ربی او کچرت نوی نعمت در رب زما لکنت من المحضرین خام خازب دا زرشون پا عذاب کی. افما نحن بمیتین آیا نیو منگا مڑکی دن کی الا موتتنا الاولا مگر مرگڑن بنے وما نحنو بمعذبین او نیو منگا دا عذاب را کرشونا. ان هذا یقیناً دا لو الفوز العظیم دا دا کامیابی لویا لمثل هذا دا دید پارام د دې کامیابی د پاره فلیعمل العاملون پکار دې چې عملو کی عمل کون کی. ذالک خیر یا دا بهتر دی نزولا په مستیا کی ام شجرة الزقوم یا ونه د زقوم. انا جعلناها یقینا منگا گرزولی د دې لرا فتنة للظالمین عذاب د پاره د ظالمانو. انها شجرة یقینا دا یوونه دا تخرجو چې راوزی با فی اصل الجحیم پمیانز د جهنم کې تلوا اونچی داغی کان نو رؤوس الشیاطین تبایگینی سرون د شیطانانو دی. فإنهم یقینا دی لاکلونا خامخا خریبا منها د دینا فمالئون منها البطون نو ڈکون کی بوی د دینا خیٹو لرا. ثم ان لهم بیا یقینا دی لرا علیا پدی باندی لشوبا من حمیم گردون دی دا گرم د وینو زوم د دوزخیانو. ثم ان مرجعهم بیا یقینا راگر زیدل د دیدی لیل الجحیم اور د جہنم تا. انهم الفوا آباءهم ضالین یقینا دی مندلیو مشران خپلو لرا گمراهان. فهم نودی علی آثارهم پا نخود دی بانده یهرعون زغلاولی شو.